السلام علیکم السلام علیکم د ارجم را ناصر چینل درنو خوګو کتونکو ډیر په خیر اغلی خیر اغلاس او ستړمې شي درته وایم په دغه امید سره چې روغ جوړ ټیک ټاک او د جون په خوندونو مزو کې به هڅه کوشم دغه دی چې په روزانه توګه باندې د خپل اوریدونکو سره یو ویډیو ضرور شریک کړم او بل داسې چې موسم د یخنۍ شروع شوی دی او د یخنۍ په موسم کې لږ ډېر سړی چې کوم دی دا انرژیټک وي او انرژیټک په دې وجه باندې وي چې کله ځوان یي او یخني نو ځوان لپاره یخنۍ موسم زما خیال لږ ښه وي ځکه چې یخنۍ سره هر څه کېږي او ګرمۍ سره سم نه کېږي او د غریب سړي دپاره چې کوم دی خاص کر په ښارونو کې دلته په کلیو کې ډېره زیاته ګرانه ده په کلیو کې داسې وي چې جمعي موسم ډېر زیات ګران وي تېرول د لرګو غم بکې اور بلول ډېر زیات ګران وي خو په ښارونو کې چې کوم دی د ښار د غریب سړي دپاره د جمعي موسم دا ډېر زیات بهترین وي ځکه چې هلته ګرمۍ ډېره زیاتې وي د هغه سره د ګرمۍ هغه کم ریسورسز چې ګرمۍ دپاره په کار وي هغه د هغوی سره نه وي نو هغوی ته هغه موسم ډېر زیات ګران وي خو په کلیو کې ما دا اورېدلي چې د کلي د خلکو دپاره چې کوم دی د اوړي موسم ډېر ښه وي جمعي دوی ته ګران وي نو ځان د دوی خلکو دپاره به دعا کوو د کلي د خلکو دپاره چې دا جمعي دا کوم موسم چې را روان دی نو دا په دې خلکو باندې خطیر شي یو میسج به هم شریکوم د خپلو کتونکو سره هغه دا دی چې په ژوند کې تاسو غواړئ چې موږ پرمختګ وکړو نو د پرمختګ دپاره د مخکې تلو دپاره ضروري ده چې موږ څه وکړو انډیپینډنټ ځان جوړ کړو انډیپینډنټ ان ا سینس چې لږ ډېر چې کوم دی په ژوند کې محنت چې کوم دی د انډیپینډنټ جوړېدو دپاره محنت ډېر زیات ضروري دی دغه شرط دی که موږ غواړو چې په ژوند کې موږ کامیابي ترلاسه کړو مخکې لاړ شو نو دغې دپاره محنت شرط دی او الله جل شانهو هم وایي چې محنت کشه سړی چې کوم دی دا زما دوست دی نو چې کوم انسان محنت کوي په ژوند کې نو دا انسان کله هم نشي ناکام کېدی ځکه چې دوست چې کوم دی او بل دوست خرابېدو ته نه ورکوي او نه غواړي چې هغه خراب شي نو چې الله پاک یو انسان ته خپل دوست وایي خپل ملګري وایي نو دغه انسان چې کوم دی دا کله هم نشي ناکام کېدلی دا به ضرور کامیابیږي نو په کار ده په ژوند کې که موږ غواړو چې موږ کامیابي ترلاسه کړو په ژوند کې مخکې لاړ شو نو د هغې دپاره دا ډېر زیات ضروري ده چې موږ څه وکړو چې موږ ډېر زیات محنت وکړو د محنت سره سره چې کوم دی بل دا وکړو چې خلک اګنور کړو هغه خلک چې هغه زموږ په ژوند کې کار ساتي هغه مطلب هر ټایم که موږ دا یو خبره کوو که زه دا کار وکړم پلان کې به څه وایي زه دا کار وکړم پلان کې به څه وایي دا پلان کې والا وړ که موږ د ژوند نه ونه دا ونه باسنو بیا موږ به ناکام یو هغه یو سټوري ده تاسو به اورېدلي چې یو سړی او د هغې سره یو خر دی او هغه هغه روان کړی دی خلی پړي نه نیولی دی او په لاره باندې روان دی نو چې خلک ورته ګوري نو هر سړی وایي چې ګوره دا څونه کم عقل انسان دی خر ورسره دی او دا ورسره پیدل روان دی په کار ورسې دا په دې خر باندې سورلي کړي وي نو لږ لاره مخکې چې لاړ نو داسې وکړه چې د خلکو ډېرې خبرې واورېدې بس دا خر باندې کېناست او په هغې باندې سورلي شروع کړه چې لږ مخکې لاړ نو نور خلکو وکتل او خلک وایي چې ګوره څونه ظالم سړی دی هغه خر د پاسه ناست دی ورکوټې خر دی غټ خر دی دا خبرې خو بیا خلک کوي نو په هغې باندې سفر شروع کړی دی او روان دی ډېر ظالم انسان دی نو خلکو په هغه خر د پاسه هم نه پرېښودو چې کله هغه د پړي نیولې هم یې نه پرېښودلو اخر سړی د خلکو خبرو دومره مجبور کړو چې خر یې په اوږه کړو په شا باندې ځان سره روان کړلو بیا هم خلکو نه پرېښودو چې ګوره دونه کم عقل انسان دی چې خر یې په اوږه کړی دی کار چې په خر دس ور لیکړي وي او دا په خر په خر یې په اوږه کړی روان دی نو دا خلک چې کوم دي دا په ژوند کې په یو حال کې هم نه پرېږدي نو دې خلکو داسې ډېر زیات وزګار خلک شته چې هغوی کار صرف دا دی چې په پردي کار کې کار وساتي دې خلکو هېڅ کار نور نه وي دا صرف پردي کار کې کار ساتل دي دغه یو بزنس وي دغه یو کار چې پردو خلکو په کار کې کار وساتي نو د دغه خلکو چې کوم دي دا په ژوند کې که تاسو اګنور نه کوئ نو بیا هم تاسو په ژوند کې مخکې نه شئ تللی نو دا خلک موږ له په کار دي چې دا موږ اګنور کړو او په ژوند کې مخکې تک شروع کړو د ویډیو کتلو ډېره ډېره مننه تھینک یو سو مچ